الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وألقينا في قلوبهم الرعب بما كفروا وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم نصرت بالرعب بمفاصلة شهر أو كما قال عليه الصلاة والسلام كالشمس في كبد السماء وضوءها يغشى البلاد مشارق ومغاربا درحمان پا عاشقی کے استرگی اشوی چھ سوکوائی عاشق رندے حغا خوارشا چھ پسدق شوی عاشق دا پاک رسول پتور و ظلفو نشاہان دا زمانی بدے دربار جارو کبی سبحان اللہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما درود شریف لو زما قابل قدر علماء کرام او معزز سامین و حضرات رنو رحمت عالم سید العربی والعجم سید ولد آدم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم گن تعداد خصوصیات و کمالات لری فمقابل دنور انبیاء علیہ مصلوات و تسلیمات کی خواغ یو خصوصیت پاغیبانی چند کلمات دخپل بیان نچوڑا و خلاصہ گرزوم چاغا خصوصیت در رعب باطنیو اللہ رب ذوالجلال دی مبارکو تا یو معنوی و باطنی رعب ورکڑیو او دا آغا رعب پا وجبان دی دا دی مخی تسوک پا مقابلہ کی ٹنگی دینش کدوی دنیا تا نو ہم ظاہر شوی دا دنیا سلاطین بادشایان او کفار پزلنو کی یو مرعوبو یو خوف و خطر لارا چه خاتم النبیین محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کراشی نزمن سلطنتنا و مملکتنا و بادشایان با ختمی شی او داد دوی
د باطنی قوت او د طاقت غوجه هم و چې په کومه شپه دنیا ته ظاهرېدل، نو څه عجیبه عجیبه تحولات په هغه شپه کې عالم انسانیت بالخصوص په کفارو کې ښکاره شوي. بیت المقدس کې د معراج د واقعین بعد چې دای مبارک کله امام د انبیا وګرځېدل په منبر د بیت المقدس، حضرت آدم علیه السلام، حضرت نوح علیه السلام، حضرت ابراهیم علیه السلام، حضرت موسی علیه السلام، حضرت عیسی علیه السلام د خپلو زوات و مناقب و فضائل بیان کړي وو، او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د بیت المقدس منبر باندې د خپل ذات شرف بیاناو، نو یو عظیم صفت دا بیان کړي وو چې نصرت بالرعب بمفاصلة شهر، زه داسې یو انسان یم او داسې خصوصیت لرم او داسې کمال لرم چې یو میاش اس وزغلی و اس منډه ووهي، نو دا یو میاش چې اس څومره مزل کوي دومره فاصله لري کافران زمانه مرعوب دی او زمانه یریږي، او دا ما سره الله رب ذوالجلال یو عظیم امداد پر رعب باندې کړی. د جهاد په میدانونو کې چې کلم کافران مات شوي دي او ماتیږي، نو دا په اسبابو ظاهریو باندې نه وي او دا په ټریننګونو باندې هم نه وي، د آلاتو د جنگ په لحاظ سره کفار هر زمانه کې مسلمان نه قوي وي، د فوجی ټریننګ په لحاظ سره کفار هر وخت مسلمان نه قوي وي، بیا کله چې مجاهد او کافر سره مخ په مخ شي نو همیشه کفارو ماتې خوړلې وي، نو د هغې وجه دا ده چې القینا فی قلوبهم الرعب، الله رب ذوالجلال د صف د مجاهدینو سره یو خصوصي امدادی باطنی معنوي کوي چې د کافرانو په زړه کې رعب اچي، مجاهدینو ته رعب ورکوي، هغوی باندې ذلت د قدم راځي، هغوی ثبوت استقامت ختمیږي، او هغوی هر یو په دننه زړه کې دومره مرعوب شي چې هغه ختمات شي وتښتي. نو رحمت للعالمین ته الله رب ذوالجلال باطنی او معنوي یو ډېر رعب ورکړی. دای مبارک دنیا ته چې ظاهر شول د دین ډیر مخکې زمانه وا، د دانیال علیه السلام زمانو، ټوله دنیا باندې یو ظالم بادشاه راغلی او بخت نصر یې نامه وا، بیت المقدس باندې د حملې اراده وکړه، بیت المقدس ونیو او خپل اسونه د فوجیانو یې په بیت المقدس کې وتړل، د الله رب ذوالجلال د دې عظیم عبادتګاه بې ادبي وکړه. حضرت دانیال علیه السلام په زولنو تړاغې جیل کې واچو، په دغه شپه باندې بخت نصر یو خوب ولیده او وایي داسې خوب ګورمه یو بت راځي په خوب کې، او دا بت رنگین دی او ښایسته دی او ډیر ډول سنگار سره جوړ دی، د دې بت دا سر د سونې نه جوړ دی، د بت دا غاړه د سپینو زرو ده، او د بت دا سینه چې دی دی کې مختلف قسم جواهر او ملغلری دی، د بت دا خپې د کودړو نه جوړې دي. بخت نصر وایي دی صحنه کې د هوا د خوانه
یو نور و رنائی رالا اد دیرنگین بود پا دے سر چرا پریوتنو دائی زر زر کر او داسی ٹوٹا ٹوٹا شا و خلط ولت شا که انس و جن عرب عجم جمشوی وی چابا بلکڑی نو دا خوف و دا خطر و دا فزعن دا خوب را پاسی دا لیدل خوب تینا یاد ووتا پخوانی بادشایانو با کاهنان ساتل فالبینان بای ساتل اغوی با دا دروغ و دعوی کولی چی منگ غیب و بانی پویگو اللہ رب ذو الجلال دا غیب و علم فالبین تا نور کئی کاهن تا نور کئی ساہر تا نور کئی دا غیب و دا علوم و نتس حصہ و سبرخا ربی کائنات انبیاء علیہم السلام تا ورکی اولیاء تا ورکی چی دادا انبیاء معجزوی دادا اولیاء کرامتوی خو ساہر و کوٹگر و دی خلق تا دا غیب و سمعلومات نوی کاهن هاگا سوک دی چی تا تا دا غیب و خبر در کئی کلوی تابانی کوڑی شوی دی دروغ وائی پیسو تا چلوی کوڑی پتا شوی تا تا پتا نشتا چی کوڑی شوی کندی شوی ندا دکانی چی خلاص کڑے دے پیس خبر شا چی پتا کوڑی شوی دی زمونگ دا عوام سوی نجی ویا پیرانے دے پیریان اور سر دی دا سی نظری جوڑ شوی چی گینی پیریان پا غیب پوئی گی پیریان دستر گو غائب دی خو پا غیب نا پوئی گی انبیاء اللہ تعالیٰ انسان پا جامرو لگل اولیاء پا انسانانو کی دی دا انبیاء و دا اولیاء و نسیوا دا عام انسانان مولیان پا غیب نا پوئی گی نو پیرے سد اس دی چی با پا غیب پوئی شی نو پخوانی بادشایانو با کاهنان ساتل اگوی با داسی اسمانی غنداری سا خبری با یوشتی را یوشتی ونی ما برشتی آشوا محبوب فرمائی اگوی با پیریان تابی کریو داسی دا یو پیرے با پبل سور شبل با پبل سور شا اسمان تا با رسیدل اگل تا دا وحن او خبر با دوی واری دا یا دا فرشتو دا انتظاماتو خبری با واری دی رسول اللہ مبارک فرمائی چی کلا با دی پیری لا خبر نو آوری دلی چی دا آغی خوانا با دزور باندی وشا اگا لمبا چی دستوری نزی نتاسو بول صل اللہ اکبر وی زکا دا شیطان ولی او کل بدا سی وچی آغا پیری با خبر کنچ کری و ازان نلن دی کست بای ورغر دولا بیا با پی لمبر آلنو آغا خو بای دولک خوا خبر با یو بل تر سیدر سیدان آخر بای دی کاهن تا وکی واچا ولی چی دا سیدا سی کار کی رسول اللہ مبارک فرمائی چی اگئی ونی مخبر چی خلق یادی چی دا کاہن پا غیبو پوئی گی ولی افلانے و رضی دا سی خبر کڑی و بیا رشتے شوی و اگئی ونی یادی اگئی و کم سلی چی دروغ ویلی اگئی تا نگوری بیا نو کل دا پیریانو دا غسی و کینچ دا فرشتون دا خبر را ورسی دیتا خدا دیر لگوی کل اسی اسی او خبر کئی اچانک دا تخمین نو قدرتی چه تا برابر او خیجی دیر قافی اشناسم دیدا آدم ملخی قیسه ور سروشی چه تا باچا یو کس ساتلی ویزه پا غیبو پویگم داغنم ملخیو باچا ور توی تنخواب در کوم خویزل دی چه چی کوم دی چی داتا پویگی پا غیبو که دروغوی جب تا الاس کروی دی الاس کی مصدی ملخی سوچو کوئی را باچایانو جبونو کی ملغلری رازای و گزارو کنو چی سشو باچا سی بی ملغلر دا اگر اشتیا ملغلر را باچاوی نزا باروزم باروتنو علت دور پسی داسی شیشکی کتلنو علت دا جوار دانا را واخست چمن کی پرتو دولی دا بادشاہ ملخی تاوی ملخی لاس کی مصدی وی دا خود جوار دانا دا غم رشتیا شو ایلی دلیو
بادشاہ وینا بار باغ ته زموري گدا ته سچل کې باغ ته چلاړو نو الته یو ملخو نو چې داسې لاس یې ورواچو نو آیت یې ټوپ کا نو چې دویم لاس نو دریم ځل دا ملخ په لاس کې گیر شو وی ملخه کدا گزار دی رښتیا نو تنخوا به در کوم وایې څه شی دی دی اوس ځان یادوي یاره ملخی وای یو خیز دی وه خلاص شوي او دویم هم خلاص شوې خو لکه چې دریم کې گیر شوي بادشاہ وی دا خو لوی فالبین دی په غیب پوهیږي د ځان یادو هغه ویګینې دا په غیب پوهیږي د غیب علم الله تعالی انبیاء علیهم السلام اولیاء تا معجزتن و کرامتن صحیح سس ورکی فالبین او تاویزګرو دی خلکو ته د غیب او عقیدې مساتې پدی معقیدی خرابېږي پدی نصوص وارد دی آیتونه دی احادیث دی الحمدللہ مونږ تاسې موحدین یو سنیان یو خو دغه فکر زمون غلط دی چې یوه ښځه پیرانۍ په غیبو پوهیږي یا تاویزګر په غیبو پوهیږي پخوا بادشاهانو به کاهنان ساتل خو کافرو بخت نصر کاهنان را جمع کړل وی ډېر وخت تنخواه مې درکړي د زما یاد وتلی خوب را یاد کوي نو هغه ورته وایي چې ته به خوب را ته بیان کړې نو مونږ به تعبیر بیان کړو مونږ په علمي نجوم کې مهارت لرو خو دا مونږ ته پته نه لګي چې تا خوب څه لیدلی دی بادشاه غصه شه نو یو نجومي ورته وویل چې دا سوالونه مونږ نه مه کوه مونږ کاهنان او فالبینان او نجومیان په دې غیبو نه پوهیږو مونږ ته اطلاع ده چې جیلخانه کې تا د الله رب الجلال په انبیاءو کې یو نبی دانیال علیه السلام بندي کړی دی مونږ درته چل خایو دارا والا دانیال علیه السلام به جواب درکړي خدا ورته شرط لګوا دا ورته شرط کچې نبوت دې نه منم تر سوچې د زما یاد وتلې خوب را یاد کړی نه وي انبیاء علیهم السلام چې کلم معجزه خودلی یو چیلنج چا ورکړی ورته دی په جلال کې راوستی وی چې جلال کې را نشي هغې دا کمال پټۍ نه ښکاره کوي بخت نصر دانیال علیه السلام را وغوښته او چیلنج یې ورکړ چې ته د الله رب الجلال نبی نو یاد وتلی خوب زما را یاد کا دانیال علیه السلام ورته وایي که را یاد یې کړم بیا به ایمان راوړی یا بیا ایمان راوړم بادشاه وی تا یو خوب ولیده رنگین بود دی ولیده سر د سرو زرو جوړو غاړه د سپینو وه سینه د جوهرو نه جوړه وه خپې د کودړو نه جوړې اسمان نه یو رڼا ورباندې راله بود باندې پریوته دا سرو سپینو جواهر خل تول تو زره زره کړل ان سوجن عرب عجم که جمع شوي وی چا به بلکړي نه و بادشاه داسې خوب بادشاه حیران شو همدغه خوب مې لیدلی وی اوس ایمان راوړه وی نه ایمان خو بهله راوړم چې ما ته د خوب تعبیر بیان شي دانیال علیه السلام ورته وایي نجومیانو ترې ټول عمر تنخواه ورکړی ده دعوی د غیب او د علم یې کړی دي خوب خو یې درته یاد نه کړه دا تعبیر خو دې بیان کی کنه کم چې صحیح د معنی خوب وي د هغې په تعبیر باندې هم خاص خلک پوهیږي نجومیان پې نه پوهیږي د یوسف علیه السلام زمانه کې چې بادشاه خوب کتلی و نجومیان راجم کړل یو هم په تعبیر نه پوهېدل مجبور شو چې یوسف علیه السلام د الله رب الجلال نبی هغه راغې او د هغه خوب تعبیر یې ورکه چې قحطي به در باندې راشي وکاله وکاله پراخ سالی راځي په دې کې جمواري وکا وکاله به قحط راشي باران نه کیږي بیا دا خلک به راځي او تاسو نه به غلي وړي بیا دانیال علیه السلام مقصد داری چې بخت نصر تا د دې نجومیانو دروغ معلوم شي وی دوی درته ویلی و چې یاد وتلې خوب نشو یادولې خو که خوب بیان شي په تعبیر پوهیږو د دې خوب تعبیر دی بیان کی هغې تعبیر هم بیان نه کړی شه حضرت دانیال علیه السلام ورته وایي بادشاه دا کم خیسته رنگین بت چې دی ولیده
دا په دنیا کې معروف دینونه دي. کتا سر د سرو زرو کتلې دې دا د يهوديت یو دین دی. کتا غاړه د سپینو کتلې دا د نصرانیت دین دی. کتا سینه د جواهرو کتلې دا مجوسیت دی. کتا خپې د کودړي کتلې دا صابئیت دی. اے بادشاہ د اسمان نه چې کم نور دی ولیده دا زما ستا د زمانې نه ډېر بعد په مکه معظمه کې یو شخصیت راځي، خاتم النبیین راځي، امام المرسلین راځي، محمد عربی صلی الله علیه وسلم به راځي. په اسمان به داغه نه انزلنا علیه نورا مبین، نزلنا الیک نورا مبینا، آغا انزلنا الیک نورا مبینا، آغا واضح نور قرآن عظیم الشان دی په خوب کې کتلی دی. دا رڼا د اسمان نه قرآن عظیم الشان دی. دا به د مختلفو دینونو په دې سر را پریوزی او دا دینونه به خلط ولت او زره زره کی. یهودیت، مجوسیت او صابعیت او نصرانیت به مخ د دنیا نه ختم کی او دین محمدی عربی به شرق او غرب ته ورسیږي. دا د خوب تعبیر. نصرت بالرعب بمفاصلة شهر. دا خود مکان په لحاظ دومره لری رعب او د زمان په لحاظ مې واقعه بیان کړه چې دومره لری رعب چې څو سوه کاله وړاندې بخت نصر د یری خوبونه ګوري چې یو شخصیت را روان دی او زموږ دین به ختمیږي. دې مبارک چې کومه شپه باندې دنیا ته ظهور کوي، په دغه شپه باندې کسرای فارس خوب ګوري. په هغه خوب کې ګوري چې خلیج فارس باندې په سرو سرو اوښانو باندې ښایسته ښایسته ځوانان سواره دي. په خلیج فارس باندې دا اوښان یې راواچول او د اوښانو خپې په اوبو کې نه ډوبیږي. کسرای فارس مقابل ته فوجیان وباسي. د لږې مقابلې نه بعد ټول فوجیان شکست خوري او څه بندیان کیږي. فارس ټول د دغې اوښانو باندې سوارو ځوانانو په قبضه کې راځي. په فضا او په خوف او په خطر کې راپاڅېده. هغه هم نجومیان ساتلي وو کاهنان، زر یې راغونډ کړل. ویرا شی ما خوب کتلی دی. دا خوب تعبیر بیان کئی. پسرو اوخانو باندې می خیسته ځوانان عربان کتلی دی. اوبو نه ډوبول، زما فارس قبضه که، فوجیان بندیان کړل. دا څه تعبیر لري؟ نجومیانو سوچونه وکړل، د غیب او علم هغوی سره وینا پوی نه شول. بادشاه غصه شه، وی دا څه عام خوب نه دی، دا دغاس و احلام نه دی، دا پراګنده خوب نه دی. زه پوهیږم چې دا خوب د معنا نه ډک دی. ای نجومیانو زر تعبیر وکئ، ګنې ټولو نه به سټونه قلم کم. یو نجومی ورته عرض کوي، بادشاه مونږ نه پوهیږو په دې تعبیر باندې، دروغ نه شو ویلی، دوکه نه در کوم درته، خوب دی د معنا نه ډک دی خو مونږ پې نه پوهیږو. که ته ما ته اجازت کوي، د عیسویت د دین یو عالم شته دی، عبد مسیح نومیږي، زه به ورشم هغه نه به تپوس وکړم، کیدی شي هغه په تعبیر باندې پوه شي. دی لا دې صحنه کې نجومیانو سره ولاړ دی، د خوب تعبیر لټی چې یو دربانچی راځي، بادشاهی اجازت دی، یو خبره ده، کسرای فارس غصه کیږي، وی لری که څوک مرا پرېږده میلمانه، نن ما داسې د یرې او د خوف خوب کتلی دی، زه د چا ملاقات ته جوړ نه یم تر څو چې ما ته د خوب تعبیر معلوم نه شي. دربانچی ورته وی، بادشاه اجازه تو که، یو خوفناک او خطرناک پیغام مې راوړی دی. څه دی راوړی دی؟ وی ستاسو چې کومه ماڼۍ وه فارس کې، د هغې چې کوم برجونه او سوارلس،
بیگاش پپی زلزل راغ غټول نسکور پراته دی خطه پزمکه باندې زره زره پراته دی بادشاہ باندې یره نورم زیاته شو این جمیانو ما در ته ویل چې زما خوب معنا لري څه خبره دنیا کې راغلی د ګورې سشتا ما زر زر پوی کئ دویم در بانچی آواز کی بادشاہ اجازت دے وینن ملمنو ملاقات تا نیم جوڑ سوچ ما تا دا خوب تعبیر بیان نشی اے بادشاہ ما دا خوف و دا خطر پیغام روڑے دے صدی روڑی دی دی مجوسیانو اتشکدہ فارس اتشکدہ نیران فارس چه زر کال آغاور نو مرشوی و خلقو عبادت کرے ہو بادشاہ بیگا پوی نیو وغا مر پروت دے دا سی یخ پروت دے چا غیرہ کی مور نشتا بادشاہ جدی اقدام کئی نجومیانو تاوی زر میں پوی کئی زما خوب مانا لری گیری سٹو ندن پریکم یو نجومی ور تاوی ما پریک دا چی عبدی مسیح تلارشم پا مند مند نصرانیت دا دین اغا علم پسی زی اغا دمرا پا یو غار کی پروتو او دا غار کی چی سڑے دیر وقت پروتی کا مسلمان وی نو دا زر صفائی موتا میلو شی او دا نفس شیشہ کی کشپونم بیا گوری مغیباتم گوری بیا او کا پا غار کی سڑے پروت بی گو خنشین دا خلکو نا خوراک لگ کئی خبری لگی کئی ملاقات چاسا نکئی خو مسلمان نوی نو زرائی مردار وی کافر وی خو دا نفس پا شیشہ کی بازی مغیباتو تخکاری بیا عبد مسیح پا غار کی پروت دے چلی استلی دی سنگا چی دادا کس رائے فارس دادا بادشاہ نجومی دروازہ کی وطر آگے ویزر کس رائے فارس دا دربار نراغلیم کنن ستا دا ملاقات روز بھی کنوی خماتا بٹے مراکے کس رائے فارس خوب لیدل تعبیر با بیان کے نجومی دمرا ماہر دے عبد مسیح اغور توائی ما تا خوب مبیان آوزا با در تا بیان کم بادشاہ دا سی خوب لیدلے چھتا دا خلیج فارس باننی پسرو خانو باندے عربی زوانان سوارو او دا فارس لخ کرو تیماتی ورکلو بندیانی کرل دا سی خوب لیدلے دے وی آو اغور توی قد طلع نجم محمد بمکہ اللیلہ بیگاش پچھ ما قتل دا محمدی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ستارہ پا مکہ معظم زلیدہ بیگا خاتم النبیین امام المرسلین محمد عربی دنیا تا تشریف روڑے دے اور یواز دا پیغام نچی بادشاہ دا یری خوبون گوری ستاسو اتشکد نیران فارس با مر پروتوی اور دا بادشاہ آغا سورلس برجون دا آغا بیلڈنگ با ٹول زر زر پراتوی نصرت بالرعب بمفاصلة شهر دا دی مبارک دراتلو سر معنوی و زور باطنی و رعب چی مخکی بادشایان و بانیم زلزلہ و خطر و خوف دا زمانی بادشایان و بانی خطر و خوف اغویم تیری دل دیم تیری دل اللہ رب زلجلال چی چاہتا ہدایت کو نجاشی باچا غن انسان پا حبشو کی اگوی تا اللہ تعالی ایمان نصیب کا او چکل وفات شل بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی لا یزالون یتحدثون انہ یرا عند قبره النور امام ابو داود روایت ذکر کی باب النور یرا عند قبر الشہید نور چه دا شہید دا قبر نا نور و رنا پر تکی گی چه دا اکرامت بعد الوفات دی بی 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 عائشہ فرمائی چه سمر خلق با دا حبش و نراتل المدینی منوری تا منگ تا بی حکایات کول چه دا نجاشی باچا دا قبر نا برنا پر تکی دا نجاشی باچا ایمان روڑا او ہر چی کس رائے فارسو رحمت للعالمین دا عبداللہ ابن حضاف السحمی پلاس باندے مکتوب لکا من محمد رسول اللہ
دا خط دا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا رخنا کسرا دا فارس پا طرف اسلم تسلم اسلام راوڑا سالم با پاتشی او که اسلام درانوڑا فعلیک اسم المجوس دا بحرین او دا دوبی دا خلق مجوسیانو دا ایران خلقم مجوسیانو قطر او دا طرفونه ټول مجوسو دا اور عابدینو او دا دا کسرای فارس تحت زمکی وی که ایمان درانوڑا دا ټول مجوسیانو گناه بستا پا غاڑا باندی وی دا کداستا تابیدی که تا ایمان قبول که دو ایمان قبلی محبوب عبداللہ ابن حذافہ صحمی توائی دا خط واخلا اول لارشا عظیم البحرین تا دا بحرین گورنر سر ملو شا زما دا مکتوب ورکا اور تویا چه ما زان سر مرگرے کو ترا سرشا کسرہ فارس تزو دا مکتوب اغتو رسوا کل چه کسرہ فارس تا مکتوب رسی دا اغی بدبخت دا رحمت عالم دا عزتمن مکتوب دا سی ٹوٹا ٹوٹا کا او خپوت یو غردو عبداللہ ابن حذافہ صحمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا لوی بادشاہ دا وڑند پا جرعت سرا کاغذ را اوچت کا و پشنڈو پسترگو اخکل کا ویدہ دمر بی قیمت او کمزور مکتوب ندے او تا دا شریعت پریک دا چی دا عرف خلافو کا دا یو ملک سفیر چی بل زیت الال شی دا سفیر خلق دا غوازیت نکی چی تاو کا ام دا سی تیرا پاسی در روان شا وی مون پا تابانی غاڑ اخلاس اولو مون خلاس اکلا سعید ابن مسیب رحمه اللہ فرمائی چی عبداللہ ابن حذافہ صحمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبوب تا دا کسرائی فارس دا کبر انداز بیان کا چی مکتوبی دا لدون بعد وشلو ٹوٹا ٹوٹای کا قدمونو تیو غردو مارا اوچت کا دا رحمت عالم زلط درد و رسیدہ چی شریعت دی نمانا زمان نبوت دی نمانا ادا عام ملکی اصول پا قانون خوبا چلی دلے وی دا خو زمان سفیر و استازی و دا سفیر خو سکدا سی بیزتی نکی چی دا آگا مکتوب اشلی گی پا زبان الفاظ رالل اللہم مزقهم کل ممزق یا اللہ دا ایران دا بادشایان چی کس راگان دی ٹوٹائی کا و سمی ٹوٹا ٹوٹا کا خپل زوی پس را پاسی دا او دا پلار پا دی خیٹا کی چار دن نکا دی خلی پوری وشلول او پلار پا زوی پویو چی دا ما وجنی یو دا سی کمرہ وا او پا کمرہ کی خپل خصوصی سیزونا چی ولیو پا کم خزانہ کی چی دا خصوصی خزانہ وا اگی کی یو بوتلی دا دیر خطرناک و زہر نڈک کا پاسی پیولی کل مقوی للجماع دا دا سی دوائی دا چی دا مجامعات او دا کروالی دا پارا سڑی دیر قوی کئی او دا کسرہ فارس دا زوی چی او دا دیر فحاش و عیاش و او دا خبری دیر خوخی وی چیز کل پلار ملک اول دا پلار پا خزانہ ورغی انو دا دوائی راوا خستا چی راوای خستا ہو ہو دا خوی قیمتی شی پلاس راغی انو ٹولی خوڑا چی وی خوڑا اگا پا غش پا باندی دا سی پسخ مرگ مرش چی دا اندامون اورا جیدل ٹول ٹوٹا ٹوٹا شو رحمت عالم خیرہ کرے واللہم مزقهم کل ممزق خدا یہ ٹوٹا ٹوٹای کے اگا نسل نسل ٹوٹش او دحیت الکلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو گختا یو دویم خط ورطولی کا دا مکتوب دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا قیسری روم حرقل پا طرف باندے والسلام علی من اتبع الہدا پا آغا چاری زما سلامی چو سوک دا ہدایت تابیوی او بیا ورطوائی اسلم تسلم اسلام راوڑا سالم با پاتشی کہ اسلام دی رانوڑا فعلے کہ اسم الاریسیین کہ اسلام دی رانوڑا نو دا شام و دا علاقہ جاتو سمر زمیدار چستا تابیدی دا دے طول گناہ بستا پا غاڑا باندیوی او بے پکی دا آیت ولی کا یا اہل الكتاب تعالو الى کلمت سوائم بیننا و بینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک بہی شیئا ولا انتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ اے اہل کتاب را شیئ
هغه کلمې ته چې زما او ستاسو منځ کې برابر او مستوي ده، چې هغه د عدل کلمه د توحید د لا اله الا الله ده. راشئ دې کلمې ته، راشئ. عیسیٰ علیہ السلام تا ابن اللہ موائے داد لا الہ الا اللہ خلاف دی، عزیر علیہ السلام تا ابن اللہ موائے داد لا الہ الا اللہ خلاف دی، عیسیٰ علیہ السلام سالس و سلاسہ مگنے ددری و خدایانو نخدے ورطا موائے، عیسیٰ علیہ السلام ہو اللہ مگنے اللہ مگنے، داد لا الہ الا اللہ خلاف دی، دا اللہ نسواب المعبود ممانے. دحیت الکلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر خیستاو، دمر خیستاو چه زمونگ دا صحابه کرامو زمونگ دا امت یوسف چه کم دے دحیت الکلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے. دا معراج پشپچ محبوب دا یوسف علیہ السلام سر آسمان کی ملوشا سفر مائی، فضا اوعتی لہو شطر الحسنی، یوسف علیہ السلام دمر حسینو چه دا تمام انسانیت دا خائص راواخ لئی نمی کئی، دا نم یوازی یوسف علیہ السلام تورکڑے شویو او دانیم طول انسانانو کی تقسیم شویو. خو رسول اللہ مبارک زان نیادی گوری سڑے چی خبری کئی زان نیادی دادا مبارک حسن پٹو خلکو تنخ کارید لگ لگ جلک خلکو کتلے دے کان الشمس تجری فی وجہی ہی. ابو حریرہ فرمائی ماور تا کتل ماوی کد انور را کش شوی دا محمد عربی پر اخصار کے نور را واندے دا سی خیستو و عام و خلقو تنخ کاری دا یہ بنکت قتل بھی بعضی صحابہ را غلی مجلس کی گوری وی ما تا پتہ نوچ رسول اللہ مبارک کمیو دے یو شخص پکیویل یا رسول اللہ او زپویشم چی دا دے ماویل علیک السلام یا رسول اللہ علیک السلام یا رسول اللہ علیک السلام یا رسول اللہ وی مبارک را تو فرمائل علیک السلام موایا السلام علیک یا رسول اللہ وایا دا سوایا. عرض میں دا کہو معززو دحیت الکلبی بے پا زمان امت کی دا آغای دا یوسف حیثیت لری دا سی خائص لری. شارحین دا بخاری لکی چی دیکل شام تا لارا دا مبارک مکتوبی واخستا مبارک ورتوی دا واخلا عظیمی بسرا تا ورکا دا بسرا گورنر تا او اغتا ہوا ہے چی ما سر مرگر شداہ رقل تا ورکا دا غشپیوی حرقل عیسویو کسرا فارس مجوسیو دا عراق او دا ایران پمینز کی جزیرہ نمی اوزیو پا دی با دا کسرا فارس او دا قیسر روم جنگو نراتلل سوخ پوری دا فارسیانو نیولیو دا زان بانی نظر منلیو کچر تا زما فوجیانو جزیرہ نیوا فارسیانی پشاکڑل نزب دا انتاکیینا بیت المقدس تا پیدل زمان حرقل دا نظر منلیو ندغش پوکی اغا فتح راغلیو جزیر دوی نیولیو دے دخپل نظر دا پورکولو پا خاطر بانی پیدل را روان دے کل یو خاری تزی کل بلی تزی کل بلی تزی بسرا گورنر تا چی کل دیہیت الکلبی دا مکتوب ورکا اغا ورسرشا ویڈی رخ دا قیسری روم نزدی راغل دے امدل تا دے حمس خاری تر رسیدل دے پسی ورلل مکتوبی و تورکا اگر چی مکتوبو کا تا دائرہ اوچت کا پشن ریم خکل کا و پدستر گویم کی خود داس بیا قیسری روم چاہتا اوہ الیو خصوصی میں من خانے تا زان تا پزان تا دحیت الکلبی ما تراوالے چے بل سوکو سمرگرے نوی یو خصوصی بکس ور سرو دیر قیمتی دائی روڑو پاغی کی وڑی وڑی کمری وی ہری کمری تا تالا پرتوا ندی چابیانی یوازی و یوازی قیسری روم سروی دحیت الکلبی تیو الترازا دا یو کمرائی کلو کلا یو تصویری تیرا ویستا وی دا سوک دے دا پیجنی وی دا خون پیجنم اگر کی خود اس معلومات کئی چی خاتم النبیین رشتی نے دغا شخصیت دے چی ما تی خطرہ لے گلے اسی نا بل سوک وی بل کمرائی کلو کنو بل تصویری رویستا
دحية الكلب رضي الله عنه توي دا پیجنی سوک دے وینا دام نا پیجنم نا درم کرت کی چی کمرہ کلو کلا نا سو کمری خوش کلی نا پاخر کی یو کمرہ پکی کلو کلا داسی وڑا و کڑکیوا یو تصویری چی راویستا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا تاہیاتو پا شکل پا منزبان نناس دے تصویر دے ویدا سوک دے دحية الكلب رضي الله عنه ورتوي دا كم شخصيت چه زدر تيادو موزي تاتر علي قلم دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويخا دا من مخ كي ذكرا كلو كچه زتا معلوم كم چه رشتين دا آغا شخصيت نراغلي كنا دا اول تصوير مي چه در تو خود دا آدم علی السلام دا دوهم تصوير مي چه خود دا نوح علی السلام بے ورت سلسلة پا سلسلة اولو العظم انبیاء تصويرون طول خودل ده معروف انبیاء بیویل چه دلتا ده مکی معظمی سو خلق شتا کنا تالاش چه وشنو شام تا ابو سفیان ده معاویه سے پلار تلیو تجاران ورسرو رای وستل دا سی مخی تا کینو شات ورپسی دا نور مرگری کینوال دی مرگرو تیویل چه زدن پختن کوم دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق دا تاسو تشادا که ارا خبر کی دروغ ویل گوری تاسو بما توائی چه دروغی ویلی ابو سفیان دی وقتی ایمان نو روڑی ویزل میو چه بازی خبری بدلی کم خوشا تا مرگری را تنخ کاری دا مایویہ سینا چه بے مکی معظمی که ما پسی وی باچا تا دروغ ویلی پختنی تیناو کلی دیر تا پوسون شوی بخاری شریف واقعا دا مثلا پختنے تکڑی دا پتاسو که دا سنگا نصب خاون دے دیور تاوی چی زمانگ پا عربو که دا دن مضبوط و بہترین و شریف نصب دا بلچانشتا ویستاسو پا کلی که دین اولن دی دا نبوت دعوی چا کڑی کنا وی دین اولن دی خدا سی دعوی چانا دا کڑی ویددی شخصیت پا پلار نکونو که خو بادشاہ نده تیر شوی وینا بادشاہ نشتور کی وید سر چکم مومنان دی نو مالداران پا که دیر دی که غریبان وی ضعیفان پا که دیر دی غریبان ویدا تاسو سر کل جنگ را غل دی وی آو جنگ را سر را غل دی وی اغا غالبی که تاسو غالبی ای وی کل مون غالبیو کل آغا غالبی الحرب و سجال جنگ خدا رد بوکا دا چی وڈا کئی بلتشی وی دوکا خوبی در سر پسل حقی کل نئی کڑی وی نا دوکای ندا کڑی خو اس را سر دا سلح خدای بی سلح کڑی دا نو پتہ نلگی چی سبرا سر کئی نابو سفیان وی نوری خبری میں نشوی پکی دن نکولی وی دای و خبری میں پکی دا سی لگا کاغا وکڑا چی اس پسل حقیو پتہ نلگی چی سب کئی راس نو بیاورتا قیسر روم وائی چه دا کم پختنی ما در نوکڑی دا طول دا انبیاء و صفات دی دا رشتین نبی دی لو کنتو عنده لغسلتو عن قدمیه کزا اس دا محمد عربی سر دربار کے وے نو ما با دا آغا مبارک دا سی خدمت کولے چه ما با او دست کی خپی ورطا انزلے او دے با بادشاہ جوڑی گی او قابض جوڑی گی موزع قدمی حاتینی وی زما دا قدمون چه کم زی پشام کی دی وی دا زی بم دا پا کنٹرول کی رازی بیائی دا خپل وزیران را غن کلل دروازی پسی بند اکڑی فوجیان کمنڈران او جرنیلان بیور تاویل چه ما تدا سی مکتوب را غلی زی ایمان روڑم تاسو میمان روڑی یو دم حقی مند اکڑی که حمر الوحشی لکه وحشی خروغ وندی او یو دم اتاری دل پا مند شو دروازو تا چه ورسی دل دروازی بندی وی آوازی او کلک برت راشی خبر او رئی وی ما خستاسو پا نصرانیت باندی جذبات کا تل چی قوی ای کا قوی نای ای
زچر تا ایمان روڑم دا بادشاہی محبت دا قیسری روم دا حلاکت ذریعہ وگرزید سمر شواہد ور سرد سمر پا یقین ور تا پتا دا چدا خاتم النبیین دے بیائیم ایمان رانوڑو دنیا نا مرتد لار وچے کل دحیت الکلبی رضی اللہ عنہ راغے مبارک تے حکایتو کہ چستاسو مکتوبی خکل کو پشنڈی کی خدا دا دی یو مکتوب دا عزت دا وجنا دا قیسری روم پا نسل کی چه ده یو زوی قسطنطنین نمیدو قسطنطنیه کی بادشاو او بیا ده هغه تعلق دار او دغه سلسله صدا پاس شپک سو کال بادشاهی مسلسله او چلی ده پدوی کی بیا زکه چه ده رسول الله مبارک ده مکتوب ادا وکړي اگر که به ایمان رانه وړه او کسرای فارس ده مکتوب بی عزتی بی ادبی وکړه دا مبارک په زبان خیری را علی اللهم مزقهم کل ممزق ټوټه ټوټه کی اگر ٹیم سر ختم بچے ختم خاندان ختم شو بے زمانگا استاسو اسلامی تاریخ کی نور الدین زنگ کی چرا صلاح الدین ایوبی دے دور نہ لگمخ کی یعنی دا یو زمان دے اگر تب یاد روم او دا اروپا او دا لندن دا عیسویان او یو بادشاہ قاصد را لیگی چی ما سر یو ملک ورت یادی پدی کس صلح مصالحتو کا دا جنگ را سر لگ بند کو دا دی بدل کی بڑ دیر قیمتی شے در کم در تا نبی آغا اور تویل چے بالکل تا قیمت ما تا اخی سبر آکے را تا نو پا قیمت کی ورطا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غا مکتوب چے قیسری روم تا تلیو دا یہ در خمو پرو مالونو کی عزت مند کپڑا کی بند کڑیو ششی فانوس کی بند کڑیو عیسویانو خود مکتوب دم را احترام کاو او دا یو ورته پلخ کر کے رولی گو دیر پا عزت سرا چی دا تحفہ واخ لی دا دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم یو تحفہ زمون سرا پرتوا آغا مکتوب نن ہم پا استنبول کے پروت دی کم مکتوب چی تاسو نقش گو رئی آغا داغی آغا فوٹوشٹیٹون آغا چی کم دی بازی مولیان پا کے شبی کئی او دا دیس دلیل دی او دا دیس تاریخ دی دا ناپوہی دا غی دا دا آغا مکتوب دی دا رسول اللہ مبارک خاطر و برکت دے دا آغا زلفی چکمی تقسیم شوی دی آغا نزائی کی گی چی چادر توی دلتا دا امام الانبیاء زلف دا دا یقیناً دا آغا زلفوی بیا ورزا سلام تا ملاقات تا ورزا او دا چی آغا تا منصوب دے دا مکتوب دا آغوی مکتوب دے دا آغی دا برکت دا ندے زائی شوی معززو زما دا خبرو نچوڑ دا چه رحمت للعالمین دا جملہ کمالات و خصوصیات و سرے و عظیم خصوصیت داو چه نصرتو بالرعب بمفاصلت شہرین یوم اشلری پر رعب ما سر امداد شوے دے اللہ تعالیٰ دیتے یو باطینی و معنوی رعب و طاقت و رکڑیو او دا آغا رعب پا وجبانی با دوی پا مخبانی روانو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا حق کے ہم رازی کلمنگا سوچو کچھ یا اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام بدا مسلمانان سنگ اصلاح کی سڑے حیران شی کنا دا سنگ با اصلاح کیے گی پلکنو کروڑاو علماء خلیوش کی دی نا اصلاح کیے گی نو سے عیسیٰ علیہ السلام با سنگ اصلاح کی نو دا آغا سرا یو باطینی زور دے آغا دا باطینی طاقت پا وجبان دے حدیث مبارک کے رازی وی پڑاک کے چی داستر گی سمر نظر کی پڑاک کے چی داستر گی سمر نظر کی نو دا عیسیٰ علیہ السلام دا وجود خوشبوئی با دمر لری لگے گی او دا دا وجود بوئی چی دمر لری پیو کافر بانی ورشی نو ملتا با مل پروتی دا رعب دا جنا زڑ بای پڑق چو دی دلی چی عیسیٰ علیہ السلام را ورسی دا ملتا با مل پروتی نو بے بیباون سکار کئی پکیو بے پکی جٹ سکار کئیو بے پکی ٹینگ سکار کئی زکا چی ٹینگ کے دن نامری کئی فوجی زڑ چو دی دلی مل پروتی نو ٹینگ بسوک چلی دیا جیز او بیباون بسوک چلی بیا دسترگو پا نظر لری حدیث مبارک کے رازی چی دد وجود آغا بوی و لگی گی چل عیسیٰ علیہ السلام راغے بسل تب مڑ پراتی کافران نہ دست ضرورت چتا و نہ جنگ تا او دم را امداد خداوندی با منگو تاسی سر کی گی دا کانی ندی کانی کانی برا تا گویا نوی حدیث مبارک کے رازی چه دا یہودیان با مونگ نا پٹی گی دا انگریزان یو کانی شاہ تا برا نا پٹوی کانی بچگی وی اے یہودی ورائی
زما شاته يهودي پټ دی وای نسا کانی براته چغي وهي سبحان الله. دا امداد خداوندی دی، دا معنوي طاقتونه دی، دا الله تعالی اولیاء او خواص او انبیاء ته ورکای. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمله کمالات سره چې ډیر کمالونه یو یو عظیم کمال د رعب چې الله تعالی په دوی کې چولې وو. خپل صحابه هم ته ډیر ریدل، صحابه کرام داسې نشو کته دی مبارک ته د رعب د وجنه د حیا د وجنه دی ته چا کته نشو، بس مکه ته به کتل. حجۃ الوداع آخر حج منا کې مسجد خیف کې مبارک منځو کا یو دو صحابه کرام پاڑخ کې ناس دی. ابو داود شریف واقعہ ده، یا علی بهما رای ولی دا دواړه. یو صحابی مبارک ورغی وی رسول الله مبارک دی غواړي راشه. اوس هغې ته پته و چې نبی علیه السلام په زندګۍ کې څوک په سپړه نه دی والی، وهل نه کوي، کنزل نه کوي، ترخه خبره نه کوي او خوږه خبره یې په ژبه باندې راځي، نو بیا ولې یریږي؟ حدیث مبارک کې راځي چې را روان دي، ترعد فرائسهما، هغه دواړه چې را روانو نو دا سینې دا بوټۍ غوښې او د دې املا د تیر دا ځایونه دا یې دسې دسې شړپېدل، داسې رګدېدل. د نبی علیه السلام د وړاندې کېناست، ولې موږ سره منځونه کړه؟ قد صلینا فی رحالنا یا رسول الله، موږ وی جمع به شوي، موږ په کور کې هلته په خپله خیمه کې منځ کړی دی. دا عذر ورته پیش. دې حدیث نه پته لګي صحابه کرامو کې دومره رعب، چې هغه مؤمنانو خود د مبارک نه دومره مرعوب و چې آواز به یې پې وکړه، بس هغوی به داسې شو چې بالکل جواب به یې نشو کولی. دا د رحمت للعالمین هغه باطني رعب و چې الله دوی ته ورکړی و. وما علی الا البلاغ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. درود شریف په شوق سره ولولی. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آله و بارک وسلم و صلی علی. سبا ته ان شاء الله زمون په دار الاحناف کې خپل آباد نمبر 4 د مسجد شریف په اکبر کې د میلاد النبی پروګرام شوی دی. کوم ملګري خبر وي او خبر شي او مقاور سره وي راتلی شي، ماښام نه راشي ان شاء الله. ناتوانان حضرات او د درود شریف ختم ورکی کیږي، ګډ تعداد کې مهمانه به جمع کیږي. متاسفه هم زما وینا ده په زموږ دارالعلوم کې دارالاحناف کې به سبا شپې ته د اتوار په شپه د مخبر میلاد پروګرام ان شاء الله. اللهم صل علی الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ولا رسول بعده، وهو خاتم النبيين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم.